ټول مشرونه چې سنا کومي مشرون سنات منځای مشرون رغلي دي یو ور بیا د ټول مشرونه د زړه د تعالی شکریا دا کوم چې رغلل د کوم د مستقبل لپاره د ارتین کې وخت لپاره د کوم د اتفاق لپاره د کوم د یوالي لپاره یې ټایم وبسلو دولته ځونه ور ورسولو نو چې سنا مشرون نن رغلي دي ور بیا د ټول ډیر زیاته شکریا دا کوم بنیادی طور چې سنا مش په ځاغی شي سنا مش سوچ په کې د مش توس مسلې دمره ډیری دي چې کتابینه په لیکای شي خو دا دوه درې داسې غټې خبرې وې چې مش په داسې ضروري غوښتل چې په دا باندې کم از کم په دا باندې د ټول قوم اتفاق وشي یوه خو د آی ډی پی څه د وپاسر تاک خبره وه دا د وسایل خبره وه ځکه چې د ارباب روپۍ زنغزي هر کولی مش نغلا شي هغه ځکه چې خلک ورپژدي نه بکه ورپژدي بیا انټري دو بیا یوه دو بیا دوې دو بیا درې ګنټې بیا بیا وپاسه په دا دوران سې اجکیم خلک یې په چوکېدو را ولوړ دي هغه ټول سامان یې سي زون سره نو یوه دا خبره وه بیا په غونډې نه غټه خبره باندې دي چې کې مدو چې مش دا ګڼي چې په غونډې نه اهمه خبره هغه دو بنیادي خبره دو هغه چې هغه حل شي د نره ټوله وړه وړه خبره په خپله به سره حل کېږي او هغه د بدامنۍ خبره ده د 14 اګست ورځ دو 73 سال وشول چې پاکستان وایي چې زه هم ازاد شوی وم یا دا ازاد شوی یا چا جوړ کړی و دا یو ځونته بحث ته خپل یو سیاسي یو سوچ فکر مې جاری ده متعلق دلته پا باندې زه بحث نه کوم خو بهرحال بیا د همره خبره خامخا که چې 73 سال وشول او 73 سال بعد یا په دا ملک شې زه څه غواړم په 73 سال شې زه خالي دا غواړم چې بنیادي انساني حقوق چې کوم دي متغیر وکړه د پاکستان چې کوم آئین ده د پاکستان چې کوم قانون ده موسر دغه مطابق وچاله شه زه دا د بدامنۍ په خبره باندې هر څه خو اول داسې که دوه درې نره خبره وشي په باندې بعضې خبره کړل غوړم چې داسې که مشر د انضمام خبره وکړه چې د انضمام سره میش سټي نه لوړل سینټ رول کومي سمرټ دا یو ځونته یو ډېر ویش بحث ته زه مختصر خالي دمره خالي په وویم چې د کومې اسمبلۍ سیټې دپاره ما ترمیم جمع کړی ده د سینټ دپاره ما ترمیم جمع کړی ده غوښتنه مې دا کړې د ریاست نه چې ته خو مش سره په دا انضمام شې ډېره وعدې کړې وې یوه داسه پرندو کړې یوه د وعده داسې پرندو پرې راکړې نر دا سیټي نه که د سینټ دي که د کومې اسمبلۍ دي دا مش ته تر هغه وخته پره بحال کا چې سه پره دا توشي کوم په زم کوو کې سمیش سره وعده کړې وې دا د تر سه پره پیرا پیرا نوي مش سره پیرا کړې تر هغه وخته پره مش ته دا سټي نه بحال کا چې دا وعده ته ټوله پیرا کې به جنرا د ملک سره کوم قانون کومه طریقه چلیږي به باغه طریقه ته مش سره وچلوي اده د پره مش په کومې اسمبلۍ شي بل جمع کړای دا یو بل د کومې اسمبلۍ د سټي ولا او چې هغه په اتفاق راي سره په شوای و خو چون کې چې نوم نه مو په لوړو هغه نه باد د یسا پر افشا پویشي د خدات منځای نن دا مطالبه کو ټول کبل دا مطالبه کو چې هغه بیل د زر تر زر پاس شي بل خبره دا دې کوي دا د کاروبار وشوا د بدل خبره مشتر ور کړی و چې شناختی کارت چا سره وی هغه شناختی کارت بنده د دای په بدر باندې د تا د تاګ ور تاګ اجازه وی دا د نیو په ټوله ملک شه دا داسې نه ده چې خالي میج د پاکستان د پوره هوډي چې میش په بارډر باندې پروت پروتې چې مطلب مو سره د شمالي وزیرستان شناخته کارډ یو ته خسته ورپښ دا په ټوله د نیو شه دا یوسف کې توپ دا په امریکا شادو په کینډا شادو چې کیم کومینه په بارډر باندې ابود وی هغه په کارډ باندې خالي تاګ ورو تاګ وی هغه نه د پاسپورت غوښتنه کو نه د شناخته کارډ غو نه د ویزه غوښتنه کو او دغه مسله و دغه مسله و چې ټول عمر میش دغه شای تاګ ورو تاګ کړای دا او دغه وجه وه چې په چمن شې ټول عمر دغه تاګ ور تاګ شوی لکه څرنګې د مش په وطن باندې چې بیا په زیره شای بندولو بیا دمره تکلیف دمره مشکل ځنه جوړ شو
چې تاسو ټوله ولیدل چې په هیڅ کېم کې سم واقعیا جوړ شو او سینا تبوی ځنه جوړ شو نردې قسم دې پرامیش یو بیل جمع کړای دا او دا بل خبره مې غوښتنه کړې چې دا په شنختی کار دې خبره تا غرو تاک شي بل دا ځکای زه د پاکستان ریاست ته یو پښتون خامخا کوم خبر ډیر نه وځم ځکه چې مشرونه ډیر زیات انتظار یې وکړ خو یو پښتون خامخا کوم چې تو دا متان مرچ کړو اف سی آر دې ختم کړو قانون دې بدل کړو دا د ملک چې کوم قانون دا هغه قانون دې په دا ملک باندې لاګو کو او دلته د امنیت په نوم باندې ته د ملک په سالانه بجټ شته در باور په یا غوړې بیغه نه باد چې یو وړی کې غونډه آی ڈی بلاسٹ وشی یو وړا غونډه د مکا وشی به تا ټول کوم مارټل کې حکومت ته وای چې په درې ورځو شه نه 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 کاسر اتا زیر کا کنه کې زیر کې به زه تو خلاف کاروای کا به ته سره پوره نوستی در باوې کرباوې ډالر ته سره پوره خوله د تمره وسایل ته سره پوره استعمالوي د تمره فوج ته سره پوره واستلای دا د تمره اف سی ته سره پوره واستلای دو د تمره خسادو د تمره لیویز د تمره پولیس ته سره پوره واستلای دي چې امن مطالبه هیڅ ته کوم نه کې نو ډیر د شرم مقام نه ته پوره چې تمره وا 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 په بوتګې شته دا د کای فرین د دې مستر لوندې د دې مدرسې څنګه د مکاشه بيدو به کوم غشتای دا پنځلس کسوال مناو چکړې دي په دا شته ته پاته نشته چې دا چا کړی دو خو بس خپل رجستر ډکاو کې د پرو د خپل ټوټل پر کاو کې د پر پنځلس کسون چا کړی دي او ایسه کوم نه دا مطالبه کړی دي چې متکاسه زیر کوي نه په دې وای نه زل شو دوی خو چې توه ته وشه وطن خلی کړي وطن نه خلی کړو بیغه نه باد کدا سره ار سی به دا خو توکم زری دو دا توکو ته هیدو په شهر چې تو مش په خپل ګرمونده شهر ون سی چې سره مش ته پیدو کچ چې شاده مکا کړی دو ته به مش ته جواب ورکوي تو سره ایس اخلاقی او قانوني او ايني جواز نشته چې ته کوم نه را پښتنا وږي دا دی وا خبره بل خبره دا ځکای خبره شي د جرګې یقینا چې دا مسله نه په یو جرګه ختم شي دا نه په یو احتجاج ختم شي دا نه په یو بایکاټ ختم شي مسله چې د میش نه دي دا څنګه نه ته دا نه خبر نه ده دا هیڅ نه خبر ده میا دا دوی چې مخته می جرګه شوی او دا د جرګې اعلامیا چې کوم دا په ټوله میډیا باندې پیلاوه دا په ټوله سوشل میډیا باندې پیلاوه دا خبر ده زنه اې دنه علاوه ډېر نو ستای شوی دا پاشا سې سورا می سره خبر شوی دا د وطن د مسله نه خبر ده بیا بیا می خبروي چې دا دوز ګټه دا کیسه ورکا شي میش به بیا خبروي میش به بیا بیا دا خبره وته کی دا خبر نه جوړای خبر نه ده خو میش به دای خبروي او د باندې به پرشر یارو ولی اده به بایکاټ یا کی احتجاج یا کی مذاکرات یا سره کی بایکاټ یا کی احتجاج یا کی ټول شرم میش په وټه کی خو یې زادو چې سرنګ مشورونه فیصله وکړه چې دا ځکای یو ځرګه ومرم شاشه وشوا نن دا زرگا دلتا دو بلا زرگا نکتو سی طولی پا مشورا بنده چه میاش تیم دا ویپشه پو بارا بارا ستمبر بنده میاش تو اتوار ویز دو کده افته ورز دو افته دو که اتوار ویز دو بارا ستمبر بنده با بلا زرگا پو مرلی شوی میش د سیون دبا د خبر د بقیدا بیا اعلان یو کی خو په 12 سپتمبر باندې بل ځرګا په مرلی شوی چې دا سینا کومین نیمکړی دی د با سرار پیراشي او ریاست ته یو پیغام د کوم طرف نه ورسوي چې دا د کوم مطالبه دی دا د کوم غشتنه دی باندې خبره په خیر شې د امن ولا یو ور بیا کوم چې دا د امن زمواري د امن وروصل دا تو زمواري دو ته د نن نه بعد نه کوم ته دوکا ور کوای شي نه د نیو ته دوکا ور کوای شي کوم یا پژندلای بچی بچی پژندلای مشر یا پژندلای زون یا پژندلای داسه سیک داسه یو فرد به پدا معاشره شې نه پته شوای چې تو ته پژندلای نه وې دغه شای ته ټوله د یو پژندلای دا کیم منسوبې دې چې راځي کوي وشاله ولې دا کیم ګمینه دې چې راځي کوي وشاله ول مهرباني وکا در دین کې وخت پر دې نه ډاره وکا خپل کې بلاد روس کا او موته په خوره باندې امن وروله چې په کیم صورت یاوي موته امن وروله امن موته په شهر دا د امن غوښتنه به زیتو نه کوي د لپاره به جرګه کوي د لپاره به مرکه کوي د لپاره به احتجاج کوي د لپاره پر لاتینا کوي که په یو ده نه سره منله به بایکاټ یا کوي به بایکاټ دا سه بایکاټ کوي چې به کېدای شي تو
پودا وزیرستان شه دغه شاین کاری به تاسو وانه کوي انقلاب به وی دا زګو زکا چې دا نه کوي میش پر تیرا جرګه شی واخ واستنه کړی و چې مثال کامه نشر واستای نر کومه ته ولا مې زکه کړی و اګه سرنګ ډاکټر صاحب خبره وکړه چې 15 سره تو فوج دا دغه شای چې 3 سره تو اف سی دو 15 سره تو لیویو خسادور چې پولیس ول بیا دمره په 15 سره کسونه شتونه به دمې سرنګ بیا دې امن په نوم باندې چې قیمت قیمار دې 4 پی وسایل تو ترسی چې به ته امن یا نشر وسای بیا دا وسایل په تو ویله ولایي تو سره 15 نفری دو کته نشر وسای ته لوس چکا میش یا خپل دازی که زون تا پولیسا جوړ کی خپل نظام با جوړ کی بیا څه کس چې په دامن دازی که سرنګ پته کیږي خدا وسایل چې کیم د امن په نوم باندې په تو باندې لاګي او ته د پاکستان ریاست د وسایل ته د امن په نوم باندې خرج کوي په دا وسایل باندې زه په 15 کوره شه د وزیرستان د سنگاپور جوړوای شم چې د وزیرستان په ترقۍ د وزیرستان په آبادۍ او د وزیرستان په امن دغه وسایل ولګي بیا زه د وزیرستان د په 15 کوره شه سنگاپور جوړوای شم خو دا مسله دا دو چې نه را کیسه نه وښدم چې کوم مقصد دی پر کوم منځست دی پر میشتو دلته سره تړل شوی هغه یوه خبره باندې دي دغه دو چې امن دا بدامنی به دای ختموي کومې کیسې چې روانې دي کومې خلک واپسې چې روانې دي پرې نه په انډیپینډنټ اخبار شي واز سټوري غولېدو ډېره جواته ټوله کیسه په شي کړې دو چې سرنګ خلک واپس روانه سرنګ کیسه دو سرنګ نه دو ټوله د یو په دا باندې اس خبره ده خو بهر حال میش په دا تفصیلات شې نه ځکه چې ارت چا خپل سوچ تار چا خپل نظر ده یو غوښتنه چې کوم دو په اتفاق تا ټوله منځای د پاکستان ریاست نه دا کو چې مهرباني وکړه میش ته امن په خپل اخته شي قائم کا په مومن د شکیم فرض چولای وو ا فرض مو پیرا کړای دا په مومن د شکیم تکلیف چولای وغه تکلیف مو پیرا کړای دا مونږ د شکیم قربانی غوښته دا قربانی یا مې خوښه و یا مې نه خوښه خو قربانی مو در کړه اس ته فرض جوړی شي او کبه نه شي پیرا کوای به ته لوس چکا دا وسایل چې کیم دی دا کوم ته سرندر کا کوم به په دا وسایل باندې ترقی یا وکو ابو دی یا وکو و ان شاء الله د خدای په فضل سره داسې مثالی امن بارو ولی چې ټول پاکستان یا ټول د نیو به ان شاء الله تماشا کو یو ار بیا د ټول مشرونه د ټول کومې د ټول زونونه د ټول کشرونه چې دار غلي دي اتوار د 13 کی دیکھ شوا 13 صحیح دو په 13 ستمبر بیا زه یا سره خوښ کی بیا لنینا سره وکی په سوشل میډیا او په اے خدا دو چې سینا کومینا رغلی ګراوند څه دا سودا ای پای پای ګراوند شه په دیر لسم تاریخ ستمبر پای پای ګراوند شه گایز په نه پاشه چې کیم کومینا دلته حاضر شوې دي هغه د خود روشي چې کیم نیمګړی دی میجه پاشا سوال جواب ورولا شي هغه پر کې دای شي د حکومت طرف نه صدا سي کیسه مذاکرات خبره نوستای وی لړای وشي کنه سوال وا کنه سس پیغام یاد سه او یو خبره بلا تا وکه په خیر شه پدا بیا مثال چیرې حوصله نه تر یی مثال جرګا وشي سن نتیجا نه د زنر وزي کدای شي د جرګې په ذریعہ نه وی تو سپدون نه وای پښوی خو بیا سرش کې ډیر عمل راونی او سرش کې ډیر کیسه راونی به زکه چې د جرګې خپل یو زیر ده د جرګې خپل یو پرشر ده که تو ته دای نه درک شنی خو شکیمه تو مطالبه د جرګې د پلیټ فارم نه کړی دوه